هغه ځای د کومراټ کې کوم چې عمران خان دلته لینډ کړی په هلیکاپټر کې او دې خلکو ته ویلي وو چې بھائی روډ به جوړیږي او دا ځای ډېر زیات مزدار دی. الله دې کړي چې دا روډ ډېر زر جوړ شي او ځکه چې ډېر زیات تکلیف دی خلکو ته او دا چې ځنګلاتو ډېره غټه مسله ده. پس یو سبګه واچا دا ویډیو سره غلې پتیله تھوڑ مزی لو نو
ناز په ډانس د لګلو موګه اولو وس اولو وس ¿Qué es eso? ¿Qué no, de yo tengo que usar yo para tener que poder ir, yo para tener que poder hacer de una cosa más mano a día, chas lo ni que hice de un lado sí. ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Qué es eso? June, July, sí. June, July, sí. June, July, sí. June, July, sí. June, July, ¿Qué es eso?